شاوخوا شپږ کاله کېږي چې د خوست ولایت ګلان کیمپ ته د شمالي وزیرستان څخه د پاکستان د پوځ د زور زیاتی له امله زرګونه کورنۍ راکډه شوي. د دغه کیمپ مشرانو وایي پخوا د یونسیار له خوا د ځینو کورنیو سره مرستې کیدلې چې اوس هغه مرستې هم نه ورکول کیږي. دوی وایي دلته داسې کورنۍ هم شته چې په شپه ورځ کې د یو وخت ډوډۍ هم نه لري. لکه مخته ډېر خلک کیس لوړل بیا د کیس د حالات نه واپس روغلل او څه دی چې کوم دی د ګربک د سیمې نه 240 کوره روغلل نو دنه مخته تقریبا کول مخته 1400 کاډه روغلی وي چې هغه لیکلې نو ولته مخته یونیسیر دی ته او یونیسیر مقصد دی کومه کینه کول او سټپ بای سټپ او د میجو د خداس نه وی چې مقصد دا دی چې میجو د کاحت سره یا د داسې مشکلات سره مخامخ شي چې مقصد دا دی چې میش ډیر کم حالت تر ورسی چې وای د خاص کر د میش د خلک سره دی د ډیر کومک وکړه د خلک ډیر داس دی چې زور دلای دی او کړه دلای خلک تای باید د دغه سره د ډیر د دغه خلک د ډیر غم مخ داس کورانه شته په دغه کیم کې چې دوه ورځې ماړی نه وخوري سلور ورځې ماړی نه وخوري او دای نشي کړلای چې دای خپل د رژې چې کیم ترتیب دی هغه سیخ کو او ځنې داسې خل شته په کیم کې چې په زور کې دای هغه کړله دیاړي وې کړله ورځونه وې کړله هغه کسونه هېڅ نشي کړلی ځکه چې په زور کنټین شوی دی په زور بند شوی دی او چې دای په زور کې مزدیره وکړو او میش د حکومت نه او د محترم ولی صاحب نه میش دا غوښتنه ده چې د میش خال باندې دی پیرا پیرا خیال وسوتی د میش د پوره دای مرستې مرستې جلب کو ځکه چې میش نن سبا څه شته اړتیا لري میش مرستې ته ضرور موږ د کیمپ هغه کورنۍ له نږدې ولیدلې چې د ژوند حال یې له زیاتو کړاوونو ډک وو. دوی له حکومت څخه غوښتنه کوي چې لاسنیوی دې وکړي که نه له ګڼو نورو ستونزو سره به مخامخ شي. درې څلور ورځې پنځه کېږي چې لکه میش سره هغه د رزي طریقه نه وي ماړی ترتیب نه وي شه لکه ډېر سره به ترتیبه وي دا نشته دا لکه کلي والا د کلي وله څه دي دا یو شی بل شی دا روري د ګاونډیانو والا بس دا طریقه دره پکې ولګېږي خو لکه داسې ذاتي نه طریقه لګي شه. دوه سوه څلوېښت کاډه روغلي د ګوربک د سیمې نه امیش سره د اوتانې مرسته نه وشوه په یو سي بنه وتلي بل ته شامیش ته نشوه لازر او کنه دا وړکي وړکي دا کټ دا لات سات وک سات رنګ ګوښای لګېدلی دی کنه بازور الوسي پښې مزیراب څه پوته شوه اوس ولا نو سي سیټ بیټ پاکټ کې نه ولتلای شي نه دلتلای شي او وله ګوربک ته نشي تلای بل جي ته نشي تلای چې وشان په دا پروته یې امیش سره چې مرسته وشي د زاړه خلکو سره هغه او د مینې نوې خلکو سره هغه بیا کنه دا شای وي ویل به داسې وړکي بل باسي دا پوتې دي او داسې په هېڅ دلیل یې نشته استي بل تاریخه لوړه شته نشتي نراوی نراوی لکه ډېرې مشکل سره مخامخ دي کونډې شته غریب شته لوړې چې څوک وینه لکه شکره نه وي ډېره وي څه وي سرپرې سي څوک نه وي دا ټیلې سره مشکل سره مخامخ دي چې یوه طریقه یې نه وي او داسې بله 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 لکه سړي داسې وي چې مزدوره وي په کېر کې پروته وي طریقه یې نشته لکه مشکل سره کوم خلک ډېر مخامخ ده چې کومې کېږي نه طریقه شته نه دي چینې طریقه شته او بس میر دغه غاده کنه لکه سول د افغانستان غاته چې لکه میر سره د مرسته وشي او میر افغانستان حکومت دغه سول دی دغه سلونځه لري چې میر سره د په هره نمونه چې کیمه دو غا وکړو کومک رجا کې خو دا دو چې دغه وړه وړکي لوړ شي دغه شیخ امیر نه پی روبري بس په دغه پرې میر مړی خوري دغه ګزران دی دغه موندې رژاموتی بس دی نه دغه رژاموتی دی شنې به دا ګوربز ولسوال د کډوالو ستونزې منی او وای چې د دوی ستونزې د مسؤولو ادارو سره شریک کړي او زرد چې په نخښوي کورنۍ سره به بیړنۍ مرستې تر سره شي. بدبختانه چې ګلان کیم کې ستونزې شته او د ستونزې ته دوام خو مشکل په دې کې دي چې مخکې یونیسیر د دوی سره پراخه کاچا کومه کړل کله چې د یونیسیر دفتر ګردیز ته انتقال شو په ستونزې کې څه نه څه خانډو ځانډر مانځته شو مو د همدور د دوی اولو خواسته دی د دوی پنډغالي ته ورغلی د دوی مشور مور وغوښتې د دوی د پوره یوه منظمه شورا هغه کړي دو جوړه کړي دو دا څو ورځې مخکې هم د جناب والي صاحب سره دا مسله شریکه کړله بېغې چې په لیکلي شکل
شکل دا گزارش مختار ولک نو گزارش په لیکلي شکل لګلې د دوی یکا یکا ستونزم کې شاملې هغه کړې دي د وری کړې دي دا ستونزم یې د وری کړې دي چې مخکې مرسته دلته دوی ته توزیع کېدله اوس چې مرکز ته دوی چې و طرف ته د کارانتین مسالات په لیار کې منیتی ورګونه دوی ته اجازه نه ورکي بل طرف ته د کریستونز د ځکه مرسته کامه او کړیا دي دوی ډیره په مصرفې بل دی دوی د رجستر مسالات هغه په میلیونه چې نوی روغلې دي نو موږ ان شاء الله د ولایت طریقه دی نور مسات سره خارجي مسات سره غ مسات چې دوی سره کومه کې د مسله شریک کړي دوه مخته ولایتي درې ډاډ روکړي د پنځګد کو ان شاء الله دوی دستون زه حل شي بیا د ول ورده چې د ګلان کیمپ څخه ځینې کورنۍ په شمالي وزیرستان کې خپل کورونو ته استنه شي وي خو هلته د ژوند د اسانتیاو د نه درلودلو له امله بیرته ګلان کیمپ ته راستنه شوي پاتې دي نوې چې په دې وروستیو کې 240 کورنۍ نوې د شمالي وزیرستان څخه خوست ولایت ته راغلي چې تر اوسه ورسره هیڅ ډول مرستې نه دي ترسره شوي.